دیکھلی یو ساده ځوان ډیر ساده او ډیر پاک انسان و. اما یو ستونزه یې لرله، هغه دا چې هر څه ته به یې منفي فکر کاوه، د شک په نظر به یې ورته کتل. دې بیچاره په خپل ځان ظلم کاوه، په ځان یې رحم نه شوی کولی. خپل احساسات یې ټول د کرکې او بدبینۍ په لوګیو تور کړي ول، او په هر څه کې یې د منفي احساس تمایل لاره. په عموم کې احساسات د یو حالت له ټولګي تشکیلیږي، چې یا د ټولګه د غوسې، خوښۍ، کرکې، مینې، ویرې او ورته نورو توکو څخه جوړه شوې ده. احساسات کولی شي چې د انسان په کړنو، فکر او په لویه کې په ژوند نیغ په نیغه اغیزه وکړي، چې هم مثبت وي او هم منفي رول لوبولی شي. که احساسات مو د کنټرول لاندې ونیول، ستاسو ژوند به په مثبت لوري بدل کړي. اما دا ستاسو په فکر او پوهې پورې اړه لري چې څه ډول خپل احساسات کنټرول او په مثبته خوا روان کړئ. لنډه طریقه یې دا ده چې احساسات ستاسو له فکر سره تړلي دي. که مو فکر سم و، نو احساسات به مو هم سم وي، او که خدای مکړه فکر مو ناسم و، د احساساتو خوند به مو هم له منځه تللی وي. مثبت احساسات او مثبت فکر وکړئ چې ژوند مو ښکلی شي، روح مو آرام.